ما د استاد ما شوبې پیاد کې د محفل میلاد انعقاد کړو او د اغل میلاد په اخر کې ما په ولاړ باندې دستا په محبوب باندې درود سلام ویلو ما د رب آغرو رب ما د آغرو دې ما د اغه په ذریعہ باندې ما ته بخشش ملو تا رزقمن دې مبارک محفل دې ډېر بارو نه محفل دې بلا تاخير خپل استاد محترم محافظین ناموس رسالت मुजाहिद अहले सुन्नत अमीर तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह के पीके हजरत अल्लामा व मौलाना डॉक्टर मोहम्मद शफीक अमीर से ता देर पाज जाना सर दरख्वास्त को मैं खुदा अगली तरह तोर मख्त ताज से सुना रो जवाब रहा के नारे तकबीर नारे रिसालत लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات الغرب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد सदी मोहम्मद अमीन यौतान नतीरीगी तेरे दल वर तलाईन और आल सदी माफिल पाक के तशरीफ फरमा फलवारे से मोहतरम पीरी तरीकत रहबरी शरीयत जनाब हजरत साहिबजादा अल्हम्दुलिल्लाह साहिब कादरी दामत बरकातहुम वफुजातहुम अलैना दरबार आलिया कादरिया अमीनिया फख्र कश्मीर आशिक सादिक मुजाहिद कबीर हजरत अलहाज मोहम्मद अमीन बाबा जी रहमतुल्लाह ताला अलैहि व नूरुल्लाह मक्तदहु शरीफ अडेर ग्रानो कदरदान पीर तरीकत रहबर शरीयत जनाब हजरत पीर अजमत खान बाबा जी दामत बरकातहुम व फुयूदातहुम अलैना तशरीफ फरमा उलमाए किराम नदी लाते और जाबिर चम दो मर्जो दरे मार्केट और दगे दुकानदारान हो दगे बाजार जमा डेर कदरदान हो मशरान हो कशरान हो हमजोर हो पचम टोल अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू दे बचोनन रबीउल अव्वल शरीफ तो प्रोग्राम तरतीब दलता और मर्जो के जोड़ कर दे अदा हकीकत दे जदा खलक नोरो प्रोग्राम अनुसार डेर अशना दी मिलाद प्रोग्राम अनुसार अलग कमशना दी हुजूर अलैहिस्सलाम पयाद के
چمون کا تاسو کم سات تیری کی اور کائنات کا ټول نبی ترین ساتونه دي حضور زمون دا صفاتونو محتاج نه دي چمون صفاتونو کاو نو گویا کہ الایا تو بل اللہ دی تا حضور ضرورت دي ضرورت زمو ستاره اغي مبارک ولا فالا دا شان ور کړی دي چې په خپل ور طرف فرمایي ور افانا لک ذکر محبوب استا شان مو استاد خاطر اپور تا کړی دي مونږ چې د حضور ذکر کوو په دې مخ خپل ځان اوچتاو په دې باندې مونږ خپل ځانونه اوچتاو او مونږ باندې چې الله کوم کرم کړی دی کوم احسان یې کړی دی چې مونږ له دوړو جهانو سردار د دوړو جهانو سردار اقای نامدار د خپل امت غمخوار خپل کریم آقا صلی الله علیه و آله وسلم مبارک را کړی دی نو په دنیا کې د یو ورکوټي نعمت باندې مونږه خوشحالي کوو اوس هم دوه قسمه پدے وقت کے پدے وقت صبح کی تو کس مگر میں تو پاکستان کی تو کس حالات شروع دی یو کسان لگیا دی خوشحال دی یو پاٹے والا نور والا کے کم دی افغان کئی پلوڑو نو مانے دی ا خوشحال جی دی اگے وئی دمون دشمن چ ہو دمون سیاسی حریف چ ہو نیاگا نہ ہلش او دا خفہ جی دی نو اگے پدے وجہ بان دی چاگے وئی دمون قائد نہ ہلش نگی احتجاج کئی گویا کہ پیسان مان دے جن چا مان دے سنی کیو شی یادا سے خوشحالی خبری جو فطری خبر ہے انسان پاگی بانے خوشحال ہے بذات خدای کا سم چی پا کائناتو کے پا کائناتو کے دا حضور علیہ السلام و السلام مبارک نلوے احسان پا موتا باندے دبل ہیچ چام نشتا زمون یو یو ویخت دا حضور دا احسان دلان دے گیر دے زمون دا جن یو یو سکن دا حضور دا احسان دلان دے تیری گی آیا دا دا حضور احسان ندے دا دا حضور علیہ السلام و السلام عظیم تر احسان ندے چمون ہر گناہ کو نہ زموں گا او دروازہ او زموں کا دروازہ مان دا لیکل نکی کی چدا بیگا دا گناہ کرے دا سرد دے چ بنی اسرائیل کو بچ گناہ کرا دا گی پر دروازہ مان دی ولی کلی شیو اے دا تو حضور احسان نہ دے چ زموں گا ہر سنگ مالی اگا کد حلال ہوئی کد حرام ہوئی کد صدقہ کو کہ حج پکی کو اللہ رب نے پر دے راجولی دی قبولیت او عدم قبولیت رس تو خبر ادا باقی خواہ کا خلق کو چکل بے مال روڑا اور قبولیت نشانی بداوا چا اسمان میں باور را گئے ہو بے سیدر نو خلق کو باقی دخلانی مال اصل مال دے اب قبول شو آیا داد حضور احسان ندے پا موت آبان دے چکم گناہ ہم پرے خادر ہر گناہ کو علا لیلان کو ہر گناہ کو وربوخ یو پکے مبتلا یو پکے چپکم ایو یو گناہ مانے اللہ کریم جل جلالو ہو پچا کورنو چت کریو چا باندے چکم دے سکڑیو تو برنا کانو بارانو نا ورولیو بچا باندے اللہ دا عظمت کا چکم دے شلو لیوا بچے دوم را اوبرا وستے وین چٹول قوم پا دے کے تباشے ہو نن آگا ہر گناشتا نچائی شکلون و نبی زوگان و شادوگان جھوڑ کریو ہر گناشتا خوند زما استاد شکل نہ خندیر شکل جوڑی گی نہ تس بھی جوڑی گی نہ تس شادوگان و بی زوگان جوڑی گی نرہ باندے اللہ دا کانو بارا ننورائی وجہ صدا تول برکت و خاتر زما دا مدینے منوری دا جانان مبارک دے دا حضور دا خاطر لگیا یو مزے کو ورنہ مون بدل تا گناہ کڑے و دلتا ورا اللہ دا سٹ مات کڑے وے مون بدل تا نا فرمانی کڑے و اللہ برا بانے ڈائریکٹ کم دے دا از مکار سولٹا کڑے وے دا تم رچ امن و امان دے برکت اور خاطر زمان دے مدینی منوری دے جانان مبارک دے او صرف دنیا کے نہ دے صرف دنیا کے نہ دے دنیا کے خود دے دے دنیا کے او سڑے دیر غٹم چکم دے محسن جوڑ شی خود در دنیا کو رے محسنی چکل اللہ شی نتا وے آئے آئے یرا دما چې کم دې زمانا خلاص بریک لے شو دما خی لاسو ما سره به تانا تحصیل کول مال به منډه والے مال به دا کو لاړ د دنیا نه فنا شو نو ته بیا ځان چې کم دې سم محسوس ہے یواز محسوس ہے ځان یقین محسوس ہے دما جانان مبارک کې په مقدس مکہ باندې وو او د امت حالت به ولیدل راغي مبارک او دستر ګور د امت د پاره اوف کې دوی شو زکا زوی ما دا پکال کی اوزل نا چی موتا دا حضور دا قدم دا خور مبارک نا زان پا یو لحظہ کی ٹکڑی کو زما جانان دا دے امت زموتا پا حق کے دا خپل و ایلین و نرگسین و نکا مقوف کا تو یکڑے دا پا ذات تا خدای قسم کا دا دے حق دا دا امت کا دا دے دا دے و حق نشی ادا کولے زکا دا آخ کی آگے اوخ کی دا قدر ہو موتا شپاور از جڑاگانی اوکو شپاور از جڑاگانی اوکو پتہ نہ لگی اللہ قبلائی نہ قبلائی اگر اس تو خبر ادا جڑا چ کمنے دا اللہ دے یار ڈیر لوے یو ڈیر لوے کمال دے باشک صادق پر فرمائے لوے کمال دے خپل دلبر پر سے جڑن
امدام غم د خپل شیرین دلبر خړل د عاشق د مخ ابرو د خپل روح کې دوار شون دے دخاندازی میں تڑل اور یو نگاہ لمطلوب تمناوی لری تغا بادشاہی پلنگڑل اور دیر تیر رشی خوخ دا زرد پسروی و خوخی نوی لدربار دین شرل اور دا مولا پا نہایت بے کرم کیگی مشکل کار دے دا امو مزو غڑل و خاطر دا پاک حضرت محمد امینہ رکھ دا رخایا دا دیر مشکل بنل مون با قدردان ہو جا روش پاورزے اور اللہ دمرا پرواہ نہ کہی جبرائیل رو لے گی جو ورش زماد دے مندل تا پوسو کا تولے جاڑے و کائنات کی یو حسدی دا سوا چکل بداغد اسدر کو مبارک و نروخ کے لاڑے رب لائے دال و جبرائیل علیہ السلام تاوے جبرائیل اللہ شاہ زماد محبوب دستر کو نروخ کے روانی دی آیا موتا تا پتا ندر چا اللہ علیم و بیدات صدور دے اللہ کریم تا پتا دا حضور علیہ السلام ولی دستر کو نروخ کے مبارک و نروخ کے روانی دی رب لائے دال با دگا عالم ملکوت تا خودلا جبرائیل تا بے خودلا جبرائیل کا ٹول عالم جاڑی زدہ پروانے ساتم چتا ورو لیگم خو کائنات تو کہ یو نیاز بین حسدی دا سمشتا چکل دا غد استر کو مبارک و نوخ کے لارشی نبیا پٹول عالم ملکوت بانے بے قراری رازی کیا زدہ آغد تسلید پر جبرائیل تاور لیگم اتنا شوتا پوسو کا جبرائیل رازی یا اللہ یا رسول اللہ جواد اسد وجه ندا اخت مبارک دسد وجه ندی حضور ورطا فرمائی جبرائیل زما بل غم مشتا زما سر زما دا گناہگار امت غم دے زما گناہگار امت سر اللہ خیر معاملو کی حضرت جبرائیل راضی یا اللہ محبوب دا امت دا غم جاری زما کریم آقا مبارک چکل دا دا جڑا چکل دا امت پا حق کیوا دم را پرتا سی روا چی رب لا یزال جبرائیل تا فرمائی ورشا زما محبوب لزیر ورکا چی مخفت ایگا امت تی خفق ای امت تی چکم دے جڑائی نو مخفق ایگا اینا سنور دی کا فی امت کا ولا نسو کا اے محبوبا مخفق ایگا زر دے چی دا امت پا بارا کی بمنتا خوشا لکو او چلی بلی نخفق ہو چی کم محبوب علیہ السلام دما زما استاد پارا اللہ تا جراغانی کری دی نن امت دا آغی محبوب دا ذکر دا پارا دا دلائل محتاج دے نن امت دا آغی محبوب دا ذکر دا پارا چی کم دے دسو اگر لگیا دے دا کتابون محتاج دے چی زدہ دے محبوب ذکر کوم نن پا دے فلانی مارکٹ کے نو ہر طرف برا مانے فتوے لگی جدا ہو ناجائز دے دا ہو بیدات دے دا خدا دے دا خدا دے نو دا بسنگ چلی سند دے چی زبا دا کابر تذکرے کوم پروا بنی نو مشرانو کشرانو کانفرنس سے بمناؤں توجہ وارم پروا بنی زبداکم زبداکم دے حضور ذکر دا پارا بے بیاد اللہ اللہ ٹوما اور سڑے با جکم دے گل دیدہ سے نبت برن برن بگوری چے نن پدے مارکیٹ سید پلازا کے سچل شروع دے دا حضور علیہ السلام ذکر دے چے دے چاہ ذکر اللہ پاس ماننوں کے کئی ان اللہ و ملائکتہو یصلون مانا اللہ ما بخاری سے کڑے دا روایت تیرا نقل کڑے دے روایت تیرا نقل کڑے دے چکا یصلون چکم دے مانا دادا چے رب لا یزال فرشتوں پوڑان دے ہمیشہ دو حضور علیہ السلام ذکر کئی زکا علماء فرمائی کہ یو کس تا پوسو کہ دے وقت اللہ سکئی تو والا جواب اور کولے شے کہ رب لا یزال دو فرشتوں پا مجلس کے عالم ملکوت دو فرشتوں پا مجلس کی رفل جانان صفتو نہ بیانے دا غیر پارا ممد دلیل محتاج جیو ممد ذکر محتاج جیو چکل دا ما دا پاٹے دا مشر دا ما دا مذہبی مشر کانفرنسی کال پس آگا کانفرنس دا پارا دا دلیل محتاج نہیں ہوں اگے دا پارا خوبونا ڈیر جوڑو دا اگے دا پارا چکم دے ہر سا ڈیر کھو دا حضور دا ذکر دا پارا دا دلیل محتاج شو واو رے قدردانو صحابہ وچ دا حضور دا عشق خبرہ و دلائل بے نلٹا ول بلکل بے دلیل نلٹا ہو جدن تا آئے دا حضور علیہ السلام وینا مبارک دا وینا خود دم مصفوح دا حرام دا نو آیا وینا سکل خو ناروا دی پر جکل دا حضور علیہ السلام وینا مبارک و صحابی سکی و تپت و وینا دا عام تا وینا ندا وینا دا محمد رسول اللہ مبارک دا اس بکم شریعت کے راغلی چیتا لو آپ دا خو بخاری حدیث دے چی لو آپ آواغا لو آپ چاہے تا نخامہ وی چی بکم کے بلغم شاملی تا آغا لو آپ چی کم دے را لا پخپل اللہ سنو کے او بیا آقا لو آپ پخپل مخمہ میرا کاغا مگر اور ویب نے منصور سقفی راضی گوری دے حضور نے صحابت ہو دی فرمائی چی واپس لارو وی ما دا قیسر و کسرا دربارو نا قتلی ما دا نجاشی دربارو نا قتلی واللہ ما تنخم نخامتا الا وقعت فی کف رجل قسم خوری زما دا محبوب علیہ السلام نے صحابہ گیر چا پیر تاویگی زما جانان پل لعاب مبارک لال مبارک نخلینا نیرہ بہر شوی صحابہ و اللہ سنہ نی ولی نو تصوی چا اللہ سنہ دے دا پارا نی ولی چی توکدان نو دا بچہ تا دیوال باندر آکا گی نا نا فدلک بے آوجہ ہو
بیا اخ چ کم دے اغه لوام مبارک راخلی او پخپل مخ مبارک باندې راکالی زکا عزت مند او شک داد دے چ انسان بے وارا پپٹ استر گو وئی تے چرتا زما دا جانان ذکر کی گی زخ لے ونے مجھے بیا زال تلا چھو زکا ما دا پارا ہو گے زاد روح دا خپل محبوب تذکرہ دا دا خپل کریم آقا مبارک اور چھے چاہ ذکر شپاور دے دے باسمانوں کے دے بزمکوں کے دے اشجار اکڑے احجار اکڑے زناور اکڑے دے چھے چاہ مقبولیت دا عالم دے چھے چاہ سرکان ونو کٹم می نکڑی دی محبتو نکڑی دی کموں دا آگے ہستے دا ذکر دا پارا دا دلائل و محتاج شو بگا بلد دے دے کی گور آگا غم جن زمان بابا فرمائی چھے چاہ بچے موشی کنو کور کیوں دے گو ہمائی فائر نو ڈبل کور اور آنو کم پروانے اور بیا پا دوستانو پا سی چکم دے دعوت نامی لی کو بیامو پروانی والی پا ما اللہ خوشحالی دا وستے دا و تا خوال شنو دا خوشحالی چا دا چا دا خاطر دا دا بچی چا اللہ تعالی دا چا دا خاطر دا رکلو داستا جن دا چا دا خاطر دے چا داوی مبارک دا ولادت خوشحالی شنو درد دا سخا برے وہ یہ کہتے باندے اغم جد محمد زمان با فرمائل دا بل بچی پا پیدائش دے خوشحالی و رکشا جب امین لات کا پاک رسول میں خوشحالی ہو نشی اور جکم محفل کے میں ذکرون دا نبی ہو نشی خفت رے پاس مدہ ظلم تسلی ہو نشی وایا داستان جب اچھے نکوی صفت دا نبی زمان اتا با کورا اکل رولی ہو نشی بس کے قدردانو دیوان آوار عبد الرحمن بابا فرمائی دا عشق خبری دی اور عشق دا دلائل و محتاج ندے عشق حسے علم ندے چہ حاصل شی لمکتبا مکتب حال دا مذہب وائی عشق سوا دے لمذہبا تشاہ شکر لبا گل رخسار سین غب غبا و نادروں کے نادرا و عجبوں کے عجبا و جملوں معشوقوں کے بل عجب یہ منتخبا بے زیور خائستہ بے ترتیبا مرتبا او آب حیات کے حیات بیامن ستاد شنو لسببا مخلص بین تر بین سبا دے زلف تور تر تور شبا او دا خائص مخد نشتا تر مشرق و تر مغربا دا وصال مندل گران دی مگر فضل شی دربا او دا عاشق مذہب امدادے چھ دم نبی بے مطلبا عشق اسے علم ندے چھ حاصل شی لمکتبا مکتب حال دا مذہب وائی عشق سے وادے لمذہبا او استاد حسن پسفت کے رحمان گلش و لعدبا زکا قدر دانو نن کم از کم چموت آزان سردا سو چکو چمن پتہ دا کہ محبوب علیہ السلام کو مینا کے پا محبت کے حالان کے پا وطن کے حالان دا دے پر ان نابل اور ازموں کا دمیلات ان نبی کو جلوس باندے لچا خلاف کرنا نو لچا خلاف احتجاج نو سمطالبات و دپارا نو محض دخپل محبوب پا مینا کے او جلوس ہو سپریم ہائی کورٹ دا آگے پا حق کے فیصلہ ور کڑے وا اور صوبائی حکومت کا ویل جدید سیکیورٹی ورک ہے ندوین جلوس کا سیکیورٹی ورک ہے اس قسم نور سما ملا پکی ونا زمان جلوس روان شو زفا خفل موجود ہوں ابتاوات حدود تا چنیز دیش ہو انتا گنڈی نرے وے انتا کی فورس ہو انتا یو عجیبا ہوندہ کی غوبلو ٹس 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 جاری کی ڈز اشو روش بے سٹریٹ فائل اشو روش ہو سچل دے جلوس باندے پابندی دا اول خود داوے ماں چی ممتا دا ہی کوٹا مدر ہو تتا داوے کیرا لیگل معاملات نو شوی بیاد آگے نفس داوے ماں چی بل فرض نو شوی نو دیو جلوس دا میلاد النبی باندے دا آگے بیا جواب داؤں چاگے باندے سیدھا فائرنگ کی گی زمون دستر کو پوڑان دے زخمیان درہ روان شو زمون دستر کو پوڑان دے ہو بیا شیلن آگا شیلن چی ماں چلتا نو لی دلی دا سو شیلن سچلو میلاد النبی جلوس دلتا نو شیرات لے میلاد النبی جلوس نے شرات لے میں بدبخت ادا خطے چھے سوے میلاد النبی جلوس نے شرات لے پاکستان جوڑ دا حضور پا نم باننے دے چھے چرتا زمون ظلم پاری انتا بتس کے لئے زمان دا جانات مبارک کی او کتا تاوے چھے نا داشتا و دانشتا زوے ملاد شام رکھ سلتا لار شا چرتا بل زیتا دلتا دے بیا زی نشتا زی چھے دے پا پاکستان کے دا حضور دا غلامان ہو دے دا حضور دا محبین ہو دے کتا دا قادیانیت ایجنڈا سپورٹ کے نبی آلات شاہ داغی سارا چکم دے تم اور سارا پیو کہہ کے کہنا ماں کو رضی چکم دے رغت ابا قیدا فضل خان تا ماں ہوئی زمون چکم سابقہ میں نہیں دے ماں ورطہ ایدا سی جلو کا چھلو اس پل وزیر اعظم نتا پو سکا چھلا ماں ملات ستا پہلے کشتا کے نشتا درے شہدہ زمون کا پجو تا جلوس بھی کم دے درے تلکی خیستن اور جوانان شہیدان شو تیرہ کسانو بانے گولے لگی دلی دی زخمیان شو مارے کستا چرتا بل فرا ایجنڈا ستا بھی زکا حکومت ستا دے ابتاباد خبر پختون خواد کے راضی کہ ایجنڈا ستا بھی خمیان ہو آئے چاہو دا زبد ماشی ماں بیا مون چل راضی ستا واللہ لزیم یا لبیک والا تا معلوم لی کہ ایجنڈا ستا نے بھی بیام راتا ہوا ہے جکڑے چاہ دی
سوچلی کیا گی توے مدا غٹ غٹولی کے اخکار اخکارے ہولی کے او لفظ پلفظ باندھے اور اسوے لفظ پلفظ باندھے اور اسوے جو سو بڑے وطن کے نقادیانیت جنڈا سپورٹ کئی ماوے تو صرف دمرا ماتا ہوا آیا چترا تا ہوا آیا کدائی جنڈا ستاوی اور تا دو جلوس پا حکم پا باندھے فائر انستا پوے نا باندھے شوی ندتا میں صرف دمرا تے ماتا مولا خبر روڑا دا نور در سرا سے آخوا دے پا کئی اگستا سو خپل معاملات دی کپی ڈی ایم دے کدا دے اگر ٹول یو شے ہے اگستا سو پا خپل میں اس کے اگی سرا نے تو غریب خمشتا ہونے دے اسلام خمشتا میں قسم بزاد دا خدے کستا دے جنڈوی زکر زمون علم کے دادی جی درم گڑے فیدہ ہوں جتا والواری درم گڑے دے حالات مرانا والواری تا باندے پردے راچا والواری جی پینزو رہ دے ورکڑے دے پینزو میاشتے وشوے تاپ دے نرازی طاقت دے نرازی لہذا تا باندے پردے راچا والواری کستا چکم دے جنڈوی او آیا نور خلق باسی رہ دورے وئی استاد صوبائی او پنجاب حکومت دلی ختم اول تا سے کار دے بزاد تو خدای قسم چھ لبے کو اللہ میدان تا روزی اور روزی میدان تا ستا نکیم بیا لا غزے نہ پگولو مان دے رسول اللہ کنا جھنڈا دبل چاوی کئی جھنڈا دبل چاوی بیا تو مرا نہ اہل مچوڑے گا بیا تے لبیک تے شہادہ ہوندی نہیں تپوس ہوگا ستا حکومت کی چھوی دی ددے ذمہ وار تے بیا تپوس ہوگا کہ تدا وچ پدا سے کس ماں سوچ خبر ادا دا جے لبیک دے میلاد دے جلوس دے رکاول دے پارا راکٹ لنچڑے راگلی تا کو ویڈیو گانے موجود تھی راکٹ لنچڑے راگلی دی باغ چوک تے چرتا زمون دے اختتامی دعا وا ال تبر پٹول زینو تے راکٹ لنچڑے فتلی دی سوچ خبر ادا دا چھ دے نفارا سمرا فورس را رسے دلے دے مخامخ دس دس گولے مولی بلی جی پہے پر اس درگو پدے چکم دے خوگنو کے امداکرا سرس شاہتا چکم دے رگل لگے دل آخر وجہ صدا تداوے چھ زبدا لبیت چھ دے سلام نمانی حقیقت کے زبے پدے مانے دے نارے نمانے کم زبے دے مشن نمانے کم زبے مستان نی کم پدے کے خورے شوے دے تب ہم دا سے خورے شے اور دے نزیات گولے اچھلاوا بزاد خدے قسم دا چکم دے مشن دے حضور امیر المجاہدین خادم حسین رضی رحمت اللہ علیہ دے فکر دا مینان دے چی چاکتنی تنہا پا معذور وجود ستا ٹول عالم کفر ٹارگٹ کرے دے بیا شکستم ور کرے دے واللہ چی ستا گندے با پکرونو نراشی خورو کی با خوری شی دا خاضرت خادم حسین چی دا امام حسین خادم دے دا کربلا دا مشن بچرے خوری دے دا مشن دے دا حسینی مشن دے اور شہادہ دا ہمون نے تپو سکا چی دا چاپ دور از مخ کی دا چاپ اوڑان دے آگا شہادہ دا خیبر پختونخوا دا پولیس اور دا نور چی دا دی شاہ تا سکو دا غی دلاسا پخپوینو کے لک پت پر اوڑ دا پاسا پراتو مونگ علاج لم نشوڑے چی لا رکے وجد نور ماوی دا آگا خلق دی کنا خیبر پختونخوا خلقو چی دو میاشتے اوڑان دی دوی مسلسل دو میاشتے ستا دا پارا ستا دا دی کور دا رزق دا پارا دا غنم دا اوڑو او دا دالو دا پارا دا خلق گردیدی دی دی کور پا کور باندی چیزا دا خیبر پختونخوا دا خپل مسلمان رو کور تا بڑای ارسو دا لف خان ناس تیرے دا پوستے ہوگا دا خلق ہوگا نا چیزا دا پارا گردیدی دی چیزا دا دی خپل مسلمان دا خیبر پختونخوا دا دی رونو دا دا دی خلق تا دا دی کور تا جکم دی راشن لے گم دا خپل جیب میں پیسے را دستی دی سدمرا مالدار ندی خپل چکم دی تنخواگانے یو تنخواہ ور کرے دا خپل مرکز کے جمع کرے دا سامانو نے پی اغسطی دی ناغ خلق تا اوماغ گولو باندی مخامخ مخامخ ویشتن گنائی سوا تان حکومت واری تان سیٹ واری دا بیڑیے میں صدا گناہ صدا گناہ صرف دادا چی دا مرحبا یا مصطفیٰ نارے لگئی دا تاجدار ختم نبوت زرین آباد نارے لگئی دا دوم رگا تا گناہ وا کدا گناہ وا نو دا دی گناہ باندی خورمون گا انشاءاللہ خپل جن دے رو کدا گناہ وی دا جرمی دا خبزمون بچیم کئی دا خواگا چانا تکو سکا چی دو رز روڑان دے چا پا دے خبر اللہ سبان شہیدانو چل کری دی دا کارکون وینا دوم رارزانا دا بیاد اللہ بیت وینا خودی تا دیر رارزانا دا معمولی اخوا دے پٹاس دس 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 سا چلو شو جی لس مو شہیدان شو سا چلو شو شپک دیر شہیدان شو تا کم حدا پوری چی پاکم وطن کے زہران دائما او بیا خاموشی سنگا خاموشی دا چی پاکم وطن کے یو دا سری لنکا یو منیجر چې کمرې مرشو په خپله یو لانجه کې په ټوله دنیا کې غوبل او زموږ د پاکستان صحافیان لیبرل سیکولر جماعت نن ځان بل ښکاري چې ځان ته مسلمان وایم
اس دے دمرا بخلا با دے تے پلا دے دمرا نے شویلے چ ظلم شویلے دمرا نے شویلے چ زیادتی شویلے اخر تک چا ٹٹوے زلانت میں پ موجودہ او سابقہ باندے بازار دا خدے قسم چ چا چا ددی سر عمل کر کے اکڑے لو سو پر سر کئی پر ٹول جرمن کے سر شہید دی اگر پی ڈی ایم نے اگر تحریک انصاف دے تم رضا لانتو نو مستحق جماعتو نا دی وزاد دا خدای قسم چے چاچا ور سر من گردیا کردے دا واؤ رہ شفیقہ میں نیوائی دا کائناتو بدترین بے غیرت دیا دا خلق چے سوک پر ٹرانس جینڈر بل باندے چے کم دا شرم و آر ندس بل دے چے دا پختنوں پوڑان دے دا گی ذکرم نے چکولے چے چا پاگے بل باندے تا پوس گدرے و نکرے شو چچا دا ختم نبوت حلف نامہ کی ترمیم راوست چچا دا حضور علیہ السلام دا عزت و دا ناموس آغا بدترین مجرمہ آسیا ملون ارے ہاتھ نہ زنندہ کے خلق و طویمہ چھتا قائد او دخل مشر دا پارا ننے روڈ بند کرے دے جی سواد موٹر وے بند شوا جنے روڈ بند شو میں چھ کلا مونگ دا حضور دا عزت دا پارا بندوں امتخبی سرا پاسے دے او تاوے لار بندول پکے دا کمزے ننی اسلام کی نماوی چھ دا حضور دا عزت خبر شی دا پاکستان دے پیو سکن کے لس سر پیرے لگی او لکھڑا شی جان دا حضور دا عزت سودا دا دے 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 اور جستا دے یو قائد سے ناکار خبر شی دا غد پارا روڈ خونا زہن چھو کسا بندول ہم جرم دے وہ یہ گیا دے باندے یو کسا بندول ہم مولا جرم دے پر دے وجہ باندے زمان دے ظلم و ناغی غیرت ایمانی ختم شو پر مشر دوم را غیرت رازی تاسو زغیم دو مرزو خلقو کہ جاستا پلار تا کنزلیوں کے پرے بے دے کہ جاستا نکتوں کے جمر شوے دے پرے بے دے کہ کام تیدا لوکڑے اور کہ پاٹے تیدا لوکڑے دا دشمنے ٹولے پر دے باندے دے دی دا لس لس مردون پر دے باندے دے کی کہ دے جماعت ملاستا دے نکے جنازہ و نکڑا رازی والا بیا منظور پر سکے چچا زمان دا دون جہان سردار مبارک تا علیاز باللہ دا آغا مبارک و خاکے پخپل سرکاری مارتون باندے شایک دے دا آغا فرانس ملعون صدر سردہ موجودہ کابینہ ناس دا خان دی ور سردہ لاسونہ ور سردہ ملاوئی غاڑے ور سردہ ملاوئی دا دنیا دا پارا دے چا غیرت امروچت نشو چھتا خپل کداف خبرے دا ملک پر صدر پسے شوے وے وزیر اعظم پسے شوے وے کدا گستاخی دا ملک دے چیف آفار مستاب شوے وا دے چیف جسٹس شوے وا دا ادارو شوے وا قسم در تفرم کدا سے پریخے وے معافیت گفتے خام خام تو حضور دا عزت خبر دی کا عصر نخ کری چھتا کائنات دا طول زمان استاغ ہوندے پا کرولن چرا جمشی قسم پا ذات دا خدے دا آغی در چھ زمان جانان پا کم سورلے باندے ناستو او اگر سورلے چھتا یو زل قدم خودلے دے اقی دا قدم خور کم زمان استاغ دا عزت اللہ نرسی مگر دا حضور دا عزت خبر راشی امن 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 دے جی امن رایا چھی چھتا خبر قائد خبر راشی بن کے اسے زیار سو رہن نہ صرف اللہ بیگ والا خوش قسمتی دا جدی غیرت دا دوڑ جہان میں سردار بنے ولی پدے باندے چرا تران سے وے وایا غدار رات اوے کلیشگرد رات اوے دیشگردیا سے امداز سے دا سر چلو شو زمونگا کسان شہیدان شو درے ور پسے دیار اللہ زخمیان دی دمرا خطرناک زخمیان دی جو ویلے در تنشم دلتا کہ ام ڈبل ڈبل گولے چلی دی دی او دا دو شہیدان زمونگا رفتار شوی دی بیا پسر باندی ویشنی شوی دام نه دا چالتا نه اندا کو لہرا بلے دا گرفتار شیوی نی داگے نہ پس پسار مان نے زیر ابھی کی شیوی دی پس مارتم رپورٹ را گلے داگے باوجود ایف آئی آر پچا بان نی کی ایف آئی آر کو شفیق امین نی بان کی ایف آئی آر کو شفیق بان نی کی ایف آئی آر کو امیر محترم بان نی کی دی را گلی و دی داس داس چل کڑے ما ودا یو ایف آئی آر دا دنیا تو لڑا کتے بزاد دا خدای قسم کر دے مشن نمون یو انچ مرسو کے زه خو سمدا حیران یم چې زه دلته کې ژوندۍ ولاړ څنګه یم ما خو مرګ په خپل سترګو باندې مخامخ ولیدم زه اوس هم حیران یم زه ولاړ دلته څنګه یم خو مرګ او ژوند ژوند کې د دې په لاس کې نه دی چې کله وخت برابري مرګ هم راشي چې کله وخت د ازمایښونو د امتحاناتو وي هیڅ خبر هم نه ده مونږ به امیر محترم بابا جی مبارک فرمایل یہ سفر ہے کوئی جانا یہ قدم قدم بلائے جنہیں زندگی ہو پیاری وہ یہی سے لوٹ جائے داد محبوب طرف کا قدم دے دل تک لا کیا ابو جہل انشاء دل تو بشے بمشا دل تک کے کم دے دم کے آغا مشکلات کی زمین پوڑان دے صحابہ والی تیر شوی دل تو مشکلات انشاء
دلته په حضرت سمیہ باندې عذابونه تکلیفونه مشته دلته په حضرت بلال باندې تکلیفونه مشته دلته کې د حضور علی سلام د صحابهونه کورونه پاتې شوی دي دلته خو ډېر تکلیفونه دي دلته خو ډېر زیات کم نه پلار کې ازمایښونه دي خو مقامات کې څوک دي بس زمون صرف تمنا دادا چلا سر کی پٹی شی او کلا زما جانان مبارک سر ملاقات کی گی صرف دم رو وی زما جانان چلا زما عشق دا زما غلام دا زما تا دین دا پارے تکلیف نہ برداشت کری بس دا تمنا دا جب روح میرا پیرا ہنے خاکی سے نکلے تو روزے سے آواز آئے و میرا فقیر آیا بابا جی چی پخبل آخری مرس کے چی پکم کی دنیا نہ لارا شپگ ہو رہا تھی رستو زر فیض آباد کو میدان والے موجود ہو مانش پہ شدید ترین شلنگ شلنگ فائرنگ شہو الحمدللہ کسان میام ناس تو سبا چراغ یخ دیوا رنگ مبارک بالکل متغیر ہو تب ایوا مائے قربان تمرا سخت حالات بدل لی لما اسم تب علا میں بیا ولی راغ لے دلتا مو موجود ہو ساپو جی موجود ہو بابا جی مبارک پاک کا وقت مسکیش ہو مسکیش ہو میں فرمائل کیا بات کرتے ہو امین صاحب یہ جان تو ہے رسول اللہ کے لیے اور ٹولی دنیا تے چلا دا حضور دا ناموس پیغام رسو او مکہ او مکہ چ کم دے دا مرگ سبب جو شو او مگا بیماری دا مرگ سبب جو شو چ کلا زوار علم او دا مبارک پروتو نو ما تم دا شیر رایا سو چ بخبل اخری وقت کے دا حضور پہ عزت باندے پیرا وار کڑا ام دا با دے بے کانا جب روح میرا پیرا ہمیں خاکی سے نکلے تو روز اس آواز آئے و میرا فقیر آیا زمان دا روح کل زمان دا تن جدا کی و زمان جانان دوم رہو ای فرختو لری شتا زمان فقیر دا روان دے بس اس ادمندو دا لفیک بل مقصد نشتا دا دی غنڈو دا دی میلادنو دا دی ناس تو اندائی او مقصد دے کچا تا بل مقصد کاری پا مخرالا لاری رہو تو کہے جب ہم سر اپل آرہ بانے تلل کو گھٹا خبر آتا سلام ہم راتا ہوں نکے اگر ظلم و گواہی ور کہیں چی آو دا دی عالم کفر پوڑان دے چی بچا پا میڑی آفا بندی دا دا صحابیان ناس تیری تا پوست کے ہوکے ہوئے تا دا تحریک لبے تو نم لکھلے شیر پا سوشل میڈیا آبان دے چستا جے کم دے دا شفیق امینی مکمل نم لکھلے شیر پا سوشل میڈیا آبان دے زمان دے عمر زود دا سمرہ خلقو پیجو نہ بن شو ولی پابندی ام دادا چی دا دی خلقو پیغام با بار خلقو تا نورا سوئے کنی یوز دا امت را بیدار شو بیا خوب تبایی جوڑا شی بس بیا خوب دی پلی وطن مانے دے اسلام نظام را ولی نبی آدھا عالم کفر اگر ٹول نظام کو بلا شی نا کم موجودہ کفری نظام دی مسلط کرے دے دا خو بگڑ ون شی دا خو بتبا شی لہذا دی لرے کیا دا دینا دی تا بل بل تصویر پیش گئے دی تا بل بل دی پسے کیا خلق دینا خلق لرے کوئے جو ننان تا اللہ نشوئے بری جان دا دی کور علی ایمان نوخلا شی سجل بکائی دمی بگڑائی پس سید پلازا کے اخلاقان براولی دول سرنا بوی کہ زنانہ بدل تراولی نا علماء براولی پیران براولی دا اللہ داخل رسول صفتو نا بکائی یاران دوستان جی کو دنیا کے دا کسی نوئی غٹے غٹے بیلچے ورس رئی اور چکل دا مانے مکمل طور پانے خور رامبار کی اور ٹول دی تن تنہا دا تنہائے پکور کی یواز پریت دی پتا گے دا لحد پتور کیا روکے چستا دا پارا رازی دا دوڑا جہان سردار مبارک رازی انتم چی پکار رازی دا محشر پورا چی ہر سوک دی پری دی یو دا مدینے منوری جانان دی چی تانا پری دی زکا قدر دانو نن پر دوڑا مبارک پروگرام باندے جناب حافظ مولانا حسنین سے وہ دا گی ٹول دیمتا ٹول دا گی چی کم دیم سیتا دا گی وی سیتا یخ ہوئیتا اور دا گی نور و ملگرو تا اور بالخصوص دو مرزو دا مضافاتو چی سمرہ دل تک دوستان راون شوی جی دزرہ دکو میں مبارک بات پیش کون تس یقینوں کہ ماں دریو رہ سے پس تقریروں پہ بتے زمانے مانن جو میں مون زمان تا چی جو میں تقریرم کرے دے مادہ سے کرے لگا خبری جو ماں آگو رہ دے شہلے کی سر علیہ سرہ مرے میں سب خرابا ہو آگے سر انتہائی خرابا شہو ماں صرف دا توی چیزا صرف درزم ازبا کینا مالتا چیزا ساسو خلق کو جذبا آدا محبت آدا سلم اولی دا ردی تا میوی جسو خبری کو ماں یقینوں کہ زلہ بالکل تر دے دلے دے پدے حالات تو باندے اور تم رچ کم دے داندہ بندے چی دارکانو قربانی خدا سے دا چی اسلام ہمیشہ یو دا سی ونہ دا چی دے تبینہ ملاوی کی دا بتر ہوتا زلی اور چی کلے دا دے نبینہ بندہ شوہ دا بے اچھی گی وہی گئے دے باندے انشاءاللہ زمون وعدہ دادا چی دے اسلام دے وینے تا کلم دے لبیک تبینے ضرورتی انشاءاللہ و تعالی دا و بہر میدان مانے حاضر ہے
ویاو میدان باندې نمد ذات پرواسا دی نمد استانے پرواسا دی ما دخل کو وی جدا تو سکے لگا گزاراو کا میرا لاس تے کلا ٹول پاکستان نہ پڑھو نہ دنیا کی دے حضور علیہ السلام دے خاطر خلق کولے اگر حرم یودا سے دی وی چلتا وٹ وٹ خلق کو نام کر دی قسم دا تخرم کو حرم کے دغن ہم کولا نہ شو کر دے دے ہر طرف رامن دی شجدا ولا بینک ولا دی دش فی کمینی دی مو بابا جی سر لی دلو میرا دوبرا عزت سے بلا شوی دے حضور دے خاطر دے نو شوی دے دا لاس خلق دے حضور دے خاطر اخولے دے حضور بنو پکیا کڑے ہوئے کہ اس پرواہ نہیں اشتے اللہ کریم دے ٹول حاضری قبول ہو مزبوط